عنه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون عزیزانو دا اغا خلقو بحث تاسو پا مخ کے را روان دے چھے دا کم و خلقو پا ذریعہ باندے دا قرآن کریم او دا احادیث نبوی تحفظ شوے بنیادی او خبر تاسو تارس کوم چھے ہمیشہ دا پارا ہر یو کار پہ اخلاص الکے دیشی او ہر یو شے پہ اخلاص الز دکے دیشی چھے بے تمام اجزائی ہی اغاکارتا سڑے متوجی سو پوری چھے ٹول اجزا دا بدن دا اغاکار زدکڑی تا متوجی نہیں ترغ پوری اغاکار زدکی گی نا مثلا علم دے علماء حضرات و طالبان پدی پوئی چکم علم چتز دا کول غواری او دا ٹول کائنات نا دے زان بے نیاز کرے نی او اغا کار تا متوجہ نی اغا علم تز دا کولے نش پخوانی علماء کا تاسو گو رہی دوی بدا علم چیوید سا وقت یا کم علماء با علم خود ندویون کی جون چیو اغا دا سیو چی اتو رزی با دے لمبا تا ازگار نو او نبا اتو رزی دے جامو بدلولو تا ازگار دا وو رزی با دا دکارش پا رز کتاب کتلو او آبا یادولو پاتم اورز دا جمعی بچ دے ازگارو چھوٹی بوا نو ابیم لمبل او جامع بیم بدلک او اورز دا دا تصور بم نو چھ زمان دا جامع خیرنی دی
یا خلو والی دی نہ، یا زما بدن خیرن دے خلی دی بوئی را نزی نہ، چونکہ بل طرف تے خیال نہ، خیال بے امغا یو شیتا ہو چھ دا کتاب بزس دا قوم سنگا نو دا دی وجن بدن تا او جامو تا با خیال نو نو پوی دو بم پینا، زکا چھ علم آغای او سودا دا او سڑی تا چھ کم سودا پزڑک ملش نو داغ بیا بل سودا تا فکر نہیں، لکا مولانا روم وئی چھے شاد باش اے عشق خوش سودائی ما، شاد باش اے عشق خوش سودائی ما، اے طبیب جملہ علت ہائے ما، خوشحال اسے او پا عشق کے ڈیر خی سودا زما، اوید تمام مرضوں دوائی سودا زما، اے دا عشق سودا چت زما پزڑ کے را پریوتے نو تد ٹولو مرضوں دا پارا علاج و گرزے دے، یعنی یواز تا تا میں فکر دے بل طرف تا میں اڈو فکر نشت، تا سو بوائی چھے بیمار بشم نو فکر بینو نا جوڑا بشم نا، کم سودا چھے سڑی تا دا عشق پریوزی آغا بیماری خود سک ہے چھے اندام تے غصے ام دتا پتن لگی، اندام مفتی محمد حسن رحمت اللہ علیہ داد دیوبند پلویو اکابرو کیو او دد اخپا چیو دا گنگرین شویو ڈاکٹرانو ورتوی چی دا اخپا با غسول غواری کنی ٹول بدن با دد پوائزن شی او دے با مر شی، خدا غصہ کری و مفتی سے بوئی چی یو شرط با پکیوی چی مالا با نشن را کوئی، اور ڈاکٹرانو ورتوی چی دا چر تکی دیشی چی اس نشن با ندر کو اخپا با دی پا غمانا کی پا بیخ کی غصی گی ہو تب جوندے پاتیش آگوی نا نشن با نرا کوئی او زما اخپا با غصہ ہوئی، پا دے جگڑا کے مرز دو تیرے شو خیر ڈاکٹرانو ورتوی چی لکلی راکا چی کدینا تمر شوی نو تخپل زی مواری، اگر لکلی ورک چی لکلی ورک اپریشن ٹیٹر تے دننا کو ڈاکٹرانو خپا غسول شروع که اس پم غسی او دتم گوری چی اس بتی ساوزی اس بتی ساوزی اس بتی ساوزی او دے مسکے مسکے کی نہ وائشتا نہ پائشتا نہ چشتا، خپائے غصہ کا ملہم پٹائے اوکڑا واٹتے بوت لو خپل کٹ کے سملو لو، ڈاکٹرانوں نے تپوسو کو جی کام ختم ہو گیا ہے، وی جی ہاں ختم ہو گیا، اچھا الحمدللہ، پس سبا ورتا ڈاکٹران راغو مفتی صاحب توئی چی واللہ کدی پریدو حل بوے، معمولی گوتا جد جا آپریشن کی گیم بے نشے نہ نشی کٹنگے دے تا سنگا چلو، اگر جاؤ بھائی تم نے اپنا کام کر لیا ہے ہم نے اپنا کام کر لیا ہے پوچھنے کی ضرورت کیا ہے، ڈاکٹران اور پسیشو ایل پریدو دینا
چھڑے تن زپوئن تاسو زماخ پا غصولا او زمان نظر چی دے پی یو حدیث دے جناب محمد رسول اللہ بعد ما آغا وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے یو حدیث پا آغا حدیث کے دا سے مستغرقو ما چی ما تا پتا ندا لگی دے حدیث دا مسلمان با گتا کہ از غیل آرشی اللہ با دا آغیم عجر ور کچھ کول دا علماء و دا امہ محدثین و مجتہدین و دا دوی پا دے علم کے استغراقو د دوی پزړه کې بلا سودا نه وا چې نن دنیا دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د علم مثال به دنیا پیش دا د فارسی قوم سره تعلق لرلو د فارس او بیا په علم پسې مختلف سفرونه کړی یو سل دولس د دو استادان یو سل او دولس او دے کے دائمہ و اختلاف دے چی دے تابعی دے او کنے دے تابعی پی جا نہیں ہاں جی ما ویلی دی دا تاسو خدا ہم خوار نہ کپ دے گرمائے کہ مام پازاب ہوئی پا خبرم نہ پوئے گئی خبر پزڑورے سرکوئی اسم قہر دربانے نن بل نازل دے نن پا پاکستان دا بجٹ قہر نازل دے مبارک ہم شاہ آتاسو تبے چی چگے والے چی غریبی بم ختمو ما اگے نن پا غریبانو دا سی کوتا کی منڈلی دی چی دا دوی عمری نو دا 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 شاخہ تاخہ زامن بے یاد لری چی دا دوی عمر نن دا ملک بجٹو گو رہی ڈمبنے شے بجلی گران اکڑا او دا ٹول ملک دا نظام دار و مدار چی دے پا بجلے باندے دے چی بجلی گران اشوان او ٹول ملک تباشو ار شے گران بجلی گران اشوا ترشکی کے نو آئمہ مجتہدین نو سر رابطہ و تعلق نشتوالی پوجی زمونگ دا حشر دے چلا رے رانا خطا جی پرون رانا چاہتا پوسو کو چود دوحا قرآن کے راغلی دین سم مراد دے مال و دحان مراد مخ مبارک دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللیل اذا سجا او دین مراد زلف دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماتوئی چی مفسرین و خدا ترجمہ کرے دا چی و دوحا دا ساخت مال توئی دے سہر کی چی دا تازہ ہون دے نور روخی جی دے تا ساخت مال ہوئی نو و دوحا زما دے قسم پا دے ساخت مال باندی چی دا نور علت سڑکا ہوئی اول لیلی نا مراد چی دے شپا مراد دا مالی خبرہ دے خواہ اکڑا وزا در تا کتابی خبرہ برستو کوم بیا تا پا ایمان ہوا ہے چی ودوحا کی اللہ قسم خوری او دا کافرانو دا یو اعتراض جواب دا پارا خدای قسم خوری اعتراض کرے دے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدای پرے خو وحی معتل شوی وا ویدے خدای پرے خو نو خدای قسم خوری چی ودوحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا
اے پیغمبر زما دی قسم ہوئی پساخت مال باندے او زما دی قسم بھی پشپا باندے چی مات پریخ ہے نہیں اسے نہ چستان رکھ راشی چی زا خدا پریخ ہوما نا خدا ورتا قسم خوری چی مات پریخ ہے نہیں تو رشتیا ہوا ہے چی دا اللہ دا قسم خوڑ چی دی دا چی دا سبا راخی جی پا دے باندے دیر وزن لری او رسول اللہ پہ دیر خوشحالی گی او یا پشپا قسم خوڑل دیر وزن لری او کنا دا خدای دا قسم دا جناب محمد رسول اللہ پا مخ قسم خوڑل دا دیر وزن لری تاسو وائی چی زت آتا ہوئے زمونگ دے پختنوں کی رواج دیکھا نا چی ستا پا دے پاک سار میں دے قسمی چی زتا سارا چبا دو نک نو دیکھے دمرا لوئی خون دی پا پاک سر ہو قسم مسم نکی گی و لیکن اگا مخ کی مخاطب چی دے آپ دمرا خوشحال شی چی لڑن ہے ارد سوز نماوی چی لوئی وزن چی دے اگا پا ساخت مالو پا شپک ندے کم وزن د قسم چې د الله د جناب محمد رسول الله په مخ ده او داغه په زلف ده ماته وی چې یار اخلي خبره خو ډېره خو کړه خو څو چالي کلیم دي مال علامه لوسی لیکلی دي تفسیر روح المانی کې والضحا ومن الناس من فسر بوجه النبي صلی الله علیه وسلم واللیل اذا سجا اے بشار النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعضی مفسرینو دو الضحا تفسیر پا مخ مبارک دا جناب رسول اللہ کرے او واللیل اذا سجا دا دے تفسیر پا زلف دا جناب محمد رسول اللہ کرے اجی محمد امین صاحب دے خدایو بخی اغا دے زمن کے ادودرے شیر اوے جی وی دو اللہ زلف شانا پو گو کڑے خورے ورے دو اللہ زلف شانا پو گو کڑے خورے ورے مخود دو حائے جلوہ گر محمد مصطفیٰ رازی مخودو حائے جلوہ گر محمد مصطفیٰ رازی دیا سیل شال اکڑو پسر تنا قربان شکل عالم بعض مفسرین د یاسین ترجمہ دام کرے دا چی دینا مراد اغا دا شفاعت شال دے چی دا قیامت پورز با رسول اللہ تور پسر کریش د یاسین شال اکڑو پسر تینا قربان شکل عالم دا تواہا خلعت دربر محمد مصطفی رازی دتواہا خلعت دربر محمد مصطفی رازی اس بارا اوزی قمر بند شفا عطری ترملا دا اشارہ دا یوڑے ریلوے واقعی چه ده قیامت پا رز بدا ٹول مخلوق ولار دے او حساب نے شروع کی اللہ دے امان رہے حساب نے شروع دا ٹال بنی آدم چه دی دا با آدم علیہ السلام تراش چه تا اول الناس تا دا ٹول بنی آدم پلارے
راشا اللہ تا شپارسو کچی صاف شروع شی خلق بوئی خدا جہنم تا دلار شو خوچے حساب شروع شی اریان بدا دنیا والا رہے آدم علیہ السلام بورتا ہوئی چھے ما پا جنت کی یو دانا خوڑ لے وا زاغ مخ نگورم چھے خدا تا پیشم و دبل چا شپارسو زیخ پل اللہ روح نوح علیہ السلام تا براشی ابراہیم علیہ السلام تا موسیٰ علیہ السلام تا عیسیٰ علیہ السلام پا ٹولو پیغمبرانو با اگرزی آخری براشی جناب محمد الرسول اللہ دے با ولار پا یو بند زیکی با ولاری او در رحمت سوری بتی گیر چاپیری نو اس بارا اوزی قمر بند شفا عطری ترملا اس بارا اوزی قمر بند شفا عطری ترملا ورتا سم بالد نور ممبر محمد مصطفی رازی ورتا سم بالد نور ممبر محمد د نور ممبر به ورته جوړي او را به شي پاغې به ودرېږي او د قوم ته به تقریږي بیا چې را روانېږي دنیا به د تندې نه هلاکېږي بالکل جبې به بار راوځي او دومره سختی بهي چې د هر سړي زړه به دې مرای ته راختلی دا سترګې به دې تندې ته ختلي نو دے تندہ کی با دماشر تگو تا محمد آمین با وائی پرو رو دماشر تگو تا محمد آمین با وائی پرو رو اس با قس مطلع دا کوثر محمد مصطفی رازی اس باقس مطلب دا کوثر محمد اب بنوری نہیں سیوا دا آب کوثر نہ نو دا آب کوثر اب پدی انتظاری چی دا دے تقسیم بد چا پلاس کی گی دا معاشر تگو تا رنبے تقسیم بد چا پلاس کی گی نو دما شرط گوتا محمد امین با وائی پرو رو اس با قس مطلع دا کوثر محمد مصطفی رازی اس با قس مطلع دا کوثر محمد مصطفی رازی علماء لکھی چڑم بے گلاس دا بے کو سرب پدے امت کے چاہتا ملاوی چڑم بے گلاس علماء لکی چڑم بے گلاس با پدے امت کے ابو بکر صدیق تا ورکڑ لے کی اللہ صدیق اکبر با ایسارو کی چی یا رسول اللہ ز گزارا کولیشم دا نور خلق دیر تنگ دی سردار کونین با اجازتو کی چرا زی او با اس کلیشی دنیا با سیراب شی نو پیغمبر وی دا خاص اختیار ما پا دنیا کی استعمال نکڑو پٹ میں ساتلے دے نو پا قیامت کی بولا سو فیعطوی کا ربو کا فتر دعا اختیار رہو باسم او خدای تبویم چی داغ زمان اختیار دے او سچل کے اللہ بوئی تپ لاس گداو زب جنت تلے گو دے امام ابو حنیفہ بیان سلک پاتشو واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین